چاته به ترهې موږ ته شکرې ښکارېدې، خبرې یې د شونډو نه سندرې ښکارېدې. او په سترګو کې یې بل څه و، په شونډو باندې بل څه، دا سترګې یې د خولې نه مرورې ښکارېدې. او زه شکر دی د کاڼو د ویشتو عادت یې خیر شو، زه شکر دی د کاڼو د ویشتو عادت یې خیر شو. نن ناستې په بلې د یار کونترې ښکارېدې. او اقرار څه و چې چون مې د یار مخې ته ونه کړو، اقرار څه و چې چون مې د یار مخې ته ونه کړو. هر څوک ارادې مې زورورې ښکارېدې. او یوې وې نه دې بلې وې قرانګو چې شباب دی، یوې وې نه دې بلې وې قرانګو چې شباب دی. راغلې مېلمنې د چا ملګرې ښکارېدې. د بل غزل څه شعرونه دي وی هغې وې یریدم مه د انجامه که ستا خیالو، راکوزه سمدستي شومه لبا مکه ستا خیالو. او ما وې ته شک مزاجه یې د ټول محفل پړوان دی، ما وې ته شک مزاجه یې د ټول محفل پړوان دی. ما خپله مجبوري زر کړه تما مکه ستا خیالو. او په دریم سب کې دا ګس اړخ نه درې کسه را دې خوا، په دریم سب کې د ګس اړخ نه درې کسه را دې خوا. یو کس په جړا شو اما مکه ستا خیالو. او تاوې راځه نو څنګه په هړپو سو در روانم، تاوې راځه نو څنګه په هړپو سو در روانم. ګنې نه بوږنېدمه له هر ګامه که ستا خیالو. او دې خلکو کې تضاد د محبت او هوس نه و، دې خلکو کې تضاد د محبت او د هوس نه و. نو مینه پکې ځکه شوه بدنامه که ستا خیالو. شبابو بل د یار د شونډو ستو نو مجال شته، شبابو بل د یار د شونډو ستو نو مجال شته. توبه یې غورځولې وه له جامه که ستا خیالو. ګرانو مینوالو کلامونه وراسره د ضیاء الرحمن شباب صاحب، ډېره مننه، والسلام.